کہ جب مدر کو پراپر نیوٹریشن مل جاتی ہے تو وہ ایسی کون سی نیوٹرنس ہے جس کے ذریعے مدر کی جو سٹیٹس ہے وہ اس میں امپرومنٹ ہے، اس میں ڈیولپمنٹ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں کہ نیوٹرنس نیڈ ٹو انکریز. نیوٹرنس اس لیے ضروری ہے کہ وہ کیا کون کون سی چیزیں کو بڑھا دیں. ٹو ڈیولپ میٹرنل آرگنس، جتنی بھی میٹرنل آرگنز ہے لائک یوٹرس. میٹرنل میں نے آپ لوگوں کو میٹرنل کا نام بتایا تھا، جو اینڈ سائڈ والا آرگنز آتی ہے مدر کی، یا جو پریگننٹ وومن ہوتی ہے اس کی جو اینڈ سائڈ والا باڈی کی آرگنز آتی ہے، جس طرح پیٹس ہے، یوٹرس ہے، جتنی بھی سارے آرگنز ہے اس کو ہم میٹرنل آرگنز کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹو ڈیولپ میٹرنل آرگنز لائک یوٹرس، پلیسنٹا اینڈ بریسٹ ٹیشو. ٹھیک ہے، نیوٹریشن، پراپر نیوٹرنس مدر کو اس لیے ضروری ہے کہ کون کون سی چیزوں میں ترقی لے کے آ جائے. میٹرنل آرگنز میں لائک یوٹرس، پلیسنٹا اینڈ جتنی بھی بریسٹ ٹیشو ہے. جب لیکٹیشن کے لیے بریسٹ ٹیشو ڈیولپ ہو جاتی ہے ڈیورنگ پریگنینسی، تو اسی کو ہم کہتے ہیں کہ اسی مدر کو یہ پراپر نیوٹرنس ہونی چاہیے. اور وہ آگے آ رہی ہے کہ ایسی کون کون سی نیوٹرنس ہے جو مدر کے لیے ڈیلی ریکوائرمنٹس ہے، ہمیں اس کو دیجیے. ٹھیک ہے، پلیسنٹا، بریسٹ ٹیشو اور یوٹرس، اس کا ڈیٹیل ہم انشاءاللہ ریپروڈکٹیو سسٹم میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے. لیکن یہاں پہ پلیسنٹا جو ہے، پلیسنٹا ایک آؤٹر کورنگ ہے جو پیٹس سے ہوتا ہے، جو پیٹس کو پروٹیکٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، اس کو انشاءاللہ ہم ڈیٹیل سے ریپروڈکٹیو سسٹم میں ڈسکس کریں گے. پلیسنٹا کی ٹائپس جتنی بھی ہے، پلیسنٹا کا جو سٹرکچر ہے، اسی کی طرح بریسٹ کا جو سٹرکچر ہے، اس کا جو اناٹمی اور فزیالوجی ہے، اس کو بھی انشاءاللہ ہم آگے ڈسکس کریں گے. یوٹرس کو بھی آگے ڈسکس کریں گے، اس کا جو سٹرکچر ہے وغیرہ سب کچھ. لیکن یہاں پہ ہم صرف یہ ڈسکس کرنے جا رہی ہے کہ نیوٹرنس کون کون سی چیزوں کو بڑھا دیتی ہے. نیوٹرنس جو ہے جو ہم پریگننٹ وومن کو ڈیلی اور پہ دیتی ہے یا ڈیلی بیسس پہ دیتی ہیں، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ آ جائے کس چیز کی، جو میٹرنل آرگنز ہوتے ہیں لائک یوٹرس، پلیسنٹا اینڈ بریسٹ ٹیشو. ٹھیک ہے، تو بل اپ باڈی نیوٹرنس. دوسرا اس کا ڈیولپمنٹل سٹیٹس یہ بھی ہے کہ پراپر نیوٹرنس جب پریگننٹ وومن کو مل جاتی ہے تو اسی کی باڈی کی جتنی بھی نیوٹرنس ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی ڈیولپ ہو جاتی ہے، وہ بھی بلڈ اپ ہو جاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ وہ پھر صحیح طریقے سے اپنا جو ایکٹیویٹی ہے وہ پرفارم کرتی ہے. ٹھیک ہے، ڈیورنگ فرسٹ ٹرائمیسٹر qualitative improvement of the nutrients as needed. میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ پریگننسی کی 3 ٹرائمیسٹر ہے، جو 9 منتھ کا پیریڈ چلتے جا رہے ہیں پریگننٹ وومن کی، تو اس کو ہم نے ڈیوائڈ کیا ہے 3 پارٹس میں، اور اسی پارٹس کو ہم ٹرائمیسٹر کہتے ہیں. دا فرسٹ ون جو پہلا مہینہ ہے، اس کے علاوہ جو سیکنڈ وا ہے، اس کے علاوہ جو تھرڈ وا ہے، تو اسی طریقے سے ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا ہے ٹرائمیسٹر بیسس پہ. تو فرسٹ جو 3 منتھس ہوتے اس کو ہم فرسٹ ٹرائمیسٹر کہتے ہیں، جو سیکنڈ 3 منتھس ہوتے ہیں جس طرح 4، 5، 6 والا منتھ، اسی کو ہم سیکنڈ ٹرائمیسٹر کہتے ہیں. اور جو 7، 8، 9 والا منتھس ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ تھرڈ ٹرائمیسٹر ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ لوگ ساتھ بات نوٹ کیجئے کہ جتنی بھی صحیح طریقے سے پراپر نیوٹرنٹس پریگننٹ وومن کو مل جاتی ہے تو فرسٹ ٹرائمیسٹر میں صرف اور صرف کوالٹیٹیو امپرومنٹ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، کہ کون سی کوالٹیٹیو امپرومنٹ آ جاتی ہے. کوالٹیٹیو کی بات کرتے ہیں، اس کو ڈسکس کرتے ہیں. کوالٹیٹیو امپرومنٹ کیا چیز ہے؟ کوالٹیٹیو امپرومنٹ جو ہے یہ جتنی بھی بیہیویئر چینجز آتی ہے، اس کے علاوہ مدر کی جتنی بھی باڈی میں جتنی بھی چینجز آتی ہے اسی کو ہم کوالٹیٹیو چینجز کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سے ہٹ کر جتنی بھی چینجز آتی ہے پھر اسی کو ہم کوانٹیٹیو امپرومنٹ کہتی ہے جو مدر میں آتی ہے. اس کے علاوہ بیہیویئر کے علاوہ یا اس کی باڈی کی گروتھ کے علاوہ یا جو بریسٹ سائز ہے یا جو یوٹرس سائز ہے اس کے علاوہ جتنی بھی وہ آتی ہے پھر اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کوالٹیٹیو چینجز ہے. ٹھیک ہے، تو کوانٹیٹیو چینجز. اور اس کے علاوہ جو سیکنڈ ٹرائمیسٹر اور تھرڈ ٹرائمیسٹر جو ہوتا ہے وہاں پہ کوالٹیٹیو اور کوانٹیٹیو امپرومنٹ دونوں آتی ہے جب پراپر نیوٹرنٹس مل جاتی ہے کس کو؟ مدر کو. ٹھیک ہے، جب مدر کو پراپر نیوٹرنٹس مل جاتی ہے تو پھر اسی کو ہم کہتے ہیں سیکنڈ اور تھرڈ ٹرائمیسٹر میں دونوں کوالٹیٹیو اور کوانٹیٹیو چینجز آتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ کوالٹیٹیو کوانٹیٹیو جو چینجز ہے
इंक्लूडिंग ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो उसी दौरान जितनी भी बिहेवियल चेंजेस या बॉडी ग्रोथ के अलावा जितनी भी क्वांटिटीज होती है किसी चीज़ की मिकदार को बढ़ाती है, जिस तरह बॉडी में टिश्यूज़ की मिकदार को बढ़ाती हैं, इसी तरह पीटस की मिकदार को बढ़ाती है, या पीटस में जितनी भी टिश्यू बन जाती है, बोन्स बन जाती है, तो उसी को फिर हम क्वांटिटेटिव चेंजेस कहते हैं। और ये दोनों में आता है, ये मदर और जो पीटस है, ये चेंजेस दोनों में आते हैं। ठीक है, तो एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आप साथ ये नोट कीजिए कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सिर्फ और सिर्फ क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट आती है। इसके अलावा जब प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिल जाती है, इसके बाद ये क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट आती है। ठीक है, और इसके अलावा सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में जो है बहुत क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव इंप्रूवमेंट आती है। ठीक है, तो एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू के लिए यहाँ पे आप 7 लोग ये नोट कीजिए और यहाँ पे एक लाइन ड्रा कीजिए कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है यहाँ पे क्वालिटेटिव चेंजेस आते हैं या क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट आती है बॉडी पे, मदर की बॉडी जो है या फीटस जो है वहाँ पे क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट आते हैं, जिस तरह बिहेवियल चेंजेस वगैरह मैंने आप लोगों को सब बताया। ठीक है, इसके अलावा एनर्जी रिक्वायरमेंट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। अगर एनर्जी की हम बात करें कि ड्यूरिंग प्रेग्नेंट जब वुमेन होती है, अगर ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में है या सेकंड ट्राइमेस्टर में है या थर्ड ट्राइमेस्टर में है, ठीक है, मैंने आप लोगों को बता दिया कि 9 मंथ का जो पीरियड चलता जा रहा है उसी को हमने डिवाइड किया है फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड ट्राइमेस्टर एंड थर्ड ट्राइमेस्टर। पहले जो 3 महीने होती है उसको हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहते हैं, जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स वाला जो महीना है उसको हम कहते हैं कि सेकंड ट्राइमेस्टर है। इसके अलावा जो 7th 8th 9th वा जो महीना है उसी को हम कहते हैं कि ये थर्ड ट्राइमेस्टर है। ठीक है, तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर से लेके थर्ड ट्राइमेस्टर तक या फर्स्ट महीने से लेके 9वां महीने तक मदर को कितना एनर्जी रिक्वायर्ड होता है। ठीक है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एडिशनल एनर्जी इज रिक्वायर्ड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। एडिशनल एनर्जी अगर हमको मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि डेली जो हमारा रिक्वायरमेंट है, मैंने आप लोगों को डिस्कस किया था फर्स्ट स्लाइड में, वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि जो डेली रिक्वायरमेंट है हमारा, अगर हम सेडेंट्री वर्कर है, मतलब अगर हम बैठने का काम करते हैं, हम चलते फिरते नहीं है और सिर्फ बैठ के काम करते हैं, ऑफिस में या काम करते हैं, उसी को हम सेडेंट्री वर्कर कहते हैं। ठीक है, जिस तरह फिर इसके बाद एक और प्रोसेस आता है मॉडरेटिव वर्क। अगर हम थोड़ा सा उसमें बैठते भी हैं, ऑफिस का काम भी करते हैं, इसके अलावा थोड़ा हम पढ़ते भी हैं, मतलब चलते फिरते हैं और वहाँ पे काम करते हैं, तो उसको हम मॉडरेट कहते हैं। ठीक है, मॉडरेट के अलावा एक है हेवी वर्कर। ठीक है, कि हम जब लोड उठाते हैं या इसके अलावा हम गाड़ी भरते हैं या इसके अलावा सीमेंट की गाड़ी जो मजदूर भरती है उसी के लिए कितना रिक्वायरमेंट है, तो उसी को हम हेवी वर्कर कहते हैं। तो हमने उसको 3 तरीकों से उसकी डिवीजन की हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया कि एडिशनल एनर्जी इज रिक्वायर्ड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। अगर हमें नॉर्मली 1875 किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है सेडेंट्री लाइफ में, अगर एक ऐसा फीमेल जो प्रेग्नेंट है और वो ऑफिस में काम करती है, ठीक है, प्रेग्नेंट से पहले उसको कितना एनर्जी डेली मिलती है, 18 to 75 किलो कैलोरी एनर्जी उसको डेली मिलती है। ठीक है, 24 आवर में उसको ये एनर्जी मिलती है। ठीक है, अगर वो सेडेंट्री वर्क कर रहे हैं, मतलब वो ऑफिस में बैठा है और सिर्फ लैपटॉप पे या इसके अलावा ऑफिस फाइल पे काम करता है, चलते फिरते नहीं है, लोड उठाता नहीं है और बस रिलैक्स काम वो करती है और वो प्रेग्नेंट नहीं है, तो उसको नॉर्मली ये एनर्जी मिलती है। अगर वही वुमेन जो ऑफिस में काम करती है और वो प्रेग्नेंट है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर से लेके थर्ड ट्राइमेस्टर इन बिटवीन इनकी जितना भी वो आते हैं, अगर वो ये आगे आता है, ये हम बीएमआई की बेस पे कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, बॉडी जो मास इंडेक्स होता है उसी की बिहाफ पे हम ये करते हैं। ठीक है, वो आगे आ रहा है, बीएमआई को डिस्कस करेंगे कि किस तरह हम उसको निकालेंगे, किस तरह हम बीएमआई को बॉडी की जो बॉडी मास इंडेक्स है उसको हम किस तरह निकालेंगे, और जो हमारा डेली रिक्वायरमेंट्स है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए उसका जो एनर्जी है उसको हम मतलब
کس طرح نکالیں گے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ ہم صرف یہ بات کرتے ہیں کہ جو پریگننٹ وومن ہوتی ہے اس کو کتنا انرجی ریکوائرڈ ہوتی ہے. نارملی اگر ہم بات کریں تو سیڈنٹری لائف میں اگر پریگننٹ وومن نہیں ہے اور وہ صرف آفس وغیرہ کی کام کرتی ہے تو اس کو 1875 کلو کیلوری انرجی اس کو ریکوائرڈ ہوتی ہے. اگر وہ پریگننٹ ہے اور پھر سیڈنٹری ورکر بھی ہے تو اس کو پھر 300 کیلوری ایڈیشنل انرجی پھر اس کو ریکوائرڈ ہوتی ہے کہ جو ان کا پیٹس کا جو نیوٹریشنل سٹیٹس ہے کہ وہ امپروو ہو جائے, ٹھیک ہے. تو جب سیڈنٹری ورکر پریگننٹ وومن ہوتی ہے تو اس کو پھر ٹوٹل کتنا انرجی ریکوائرڈ ہوتا ہے, 2175 کلو کیلوری انرجی. یہ جو 300 ہے یہ ایڈیشنل آ گیا, اور کس بحاب سے یہ ایڈیشنل آ گیا, یہ پریگنینسی کی بحاب پہ یہ ایڈیشنل انرجی آ گیا کہ یہ اتنا انرجی پریگننٹ ویمن کو چاہیے اگر یہ آفس ورکر ہیں یا آفس میں کام کرتے. اس کے علاوہ جو ماڈریٹ ورکر ہیں, مطلب جو گھریلو کام کرتی ہے لڑکیاں, یا مطلب جو اس کے علاوہ جو گھر میں لڑکیاں ہوتی ہے وہ کام کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو جو ماڈریٹ ورکر ہیں جو زیادہ لوڈ اٹھاتی نہیں ہے, اور اس کے علاوہ جو آفس میں بھی بیٹھتی نہیں, نہ بیٹھتی ہے اور نہ زیادہ ورک لوڈ اٹھاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ماڈریٹ ورکر ہے, مطلب یہ درمیانہ کام کرتی ہے, ٹھیک ہے. اور جتنی بھی ہاؤس وائف ہوتی ہے وہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ماڈریٹ ورکر ہے, مطلب وہ اتنا کام نہیں کرتی ہے, ٹھیک ہے. بیٹھتی بھی ہے اور کبھی کبھی کام بھی کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ جو ماڈریٹ ورکر ہے اگر وہ پریگننٹ نہیں ہے تو ان کو ڈیلی انرجی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہے 2225 کلو کیلوری, ٹھیک ہے. اگر پھر جو ماڈریٹ ورکر ہے اگر پھر وہ پریگننٹ وومن ہے تو پھر اس کو ہم ایڈیشنل 300 کلو کیلوری انرجی پھر اس کو ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو کتنا بنتا ہے 2525, اتنا انرجی پر بنتا ہے جو ماڈریٹ پریگننٹ وومن ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہیوی ورکر ہوتی ہیں, جس طرح فورن کنٹری میں آپ لوگ, یہاں پہ تو ہمارے یہاں نہیں ہے ایسی عورت جو ہیوی ورکر ہے, مطلب جو لوڈ گاڑیوں کو بڑھتی ہے یا اس کو وہاں پہ کام کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو جو ہیوی ورکر ہوتی ہے اگر وہ پریگننٹ وومن نہیں ہے تو ان کو کتنا انرجی ڈیلی ریکوائرمنٹ ہے, انرجی ریکوائرمنٹ ان کا ہے 2925 کلو کیلوری انرجی. اگر پھر یہ ہیوی ورکر وومن جی Terjun bisa saja jika mantan karena tadi dia hulu das pertama mungkin kaki kan dah kan karena tadi dah begini lagi. نہ دیکھیں زمونږ سره هیوی ورکر راځي, ګوره پټو کې چې کم دی کنه دا خو زمونږ سره دوی صرف مطلب یو غنټه نیمه د پاره یا زمونږ سره هغه زمونږ سره په هیوی ورکر کې نه راځي, هغه زمونږ سره صرف اور صرف لکه چې کم زمونږ فیمیل دي داسې زمونږ زبر ته پښتو کې وایم چې هغه لکه زمونږ سره چې بیکورډ ایریا کم زنانوي چې هغوی په پټو کې کار کوي, نو هلته کې زمونږ سره داسې هیوی لوډ هغوی نه چوتې چې مطلب یا څه بوجۍ چوتې غټي غټي یا د هغې نه علاوه خو جسټ دا وي چې په پټي کې لږ څه وکړه یا څه اورېبه دغه څیزونه وي, ټیک شوله. نو په دې دوران کې زمونږ سره چې کوم دی که پرس کا یو ومن داسې وي چې هغه زمونږ سره هیوی ورکر وي چې هغه زمونږ سره کارونه داسې کوي چې هغه لوډونه چوتوي, ټیک نه. نو زمونږ په ملک کې خدا نشته دی, فورن کنټري کې دا وي چې زمونږ سره زیاتر فیمیل داسې وي چې هغه هیوی ورکر وي. نو په هغه دوران کې چې کوم نارمل انرجي ریکوایرمنټ دی هغه 2925 کلو کیلوری انرجي دی, ټیک ده. چې کله زمونږ سره چې کله زمونږ سره فرض کې دا هیوی ورکر ومن دا زمونږ سره پریگننٹ وومن وي, نو په دغه دوران کې تاسو ته ما بره خبره وکړه چې ایډیشنل انرجي زموږ سره بیا 300 کیلو کیلوری انرجي بیا دا زموږ سره ریکوایرډ. نو ټوټل زموږ سره د هیوی ورکر پریگننٹ وومن لپاره څومره شوله, هغه شوله 3225 کیلو کیلوری انرجي, ٹھیک ده. نو د ایم سی کیوز لپاره په دې کې تاسو ځان سره دا یاد ساتئ, داسې ایم سی کیوز هم تاسو ته په دې سلایډ کې جوړېدی شي چې زموږ سره پریگننٹ نارملی چې کوم زموږ سره وومن نو ټیک ده هغې ته خو زموږ سره دومره انرجي ریکوایرډ ده, ټیک ده. تاسو ته ویلیو درکړی وي چې کله زموږ سره یو وومن پریگننٹ شي نو د هغې لپاره ایډیشنل انرجي ریکوایرمنټ زموږ سره څومره دی.
چې تاسو ته پتی چې زموږ سره 300 اډیشنل انرژي ریکوایرمنٹ دی دا زموږ سره د سیډنټری د پارم دی دا زموږ سره مودریټ د پارم دی زموږ سره د هیوی د پارم دی ٹھیک ده او په دغه دوران کې بیا موږ داسې کوو چې په دغه دوران کې بیا موږ د هغې سټیټس ته ګورو پھر اسی کی اسٹیٹس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کون سا کام کرتا ہے کیا یہ سیڈنٹری ورکر ہیں یا یہ ماڈریٹ ورکر ہیں یا یہ ہیوی ورکر ہے ٹھیک ہے تو اسی بہاف پہ ہے پھر ہم اسی کو انرجی اتنا انرجی دیتی ہے ٹھیک ہے سر جی جی سر جی دا ایڈیشنل چې 300 نو دا چې نو د ټرایمسټر په بیس نه سی واقعي نه دا ټرایمسټر په بیس نه سی واقعي دا زموږ سره بس بیا موږ هغه کې ویټ گین او هغه پروسس مخکې را روان دي اډیس کسو خو دا زموږ سره نارمل انرجی ریکوایرمنٹ دی چې څومره زموږ سره پریګننټ ومن ته پکار دی ٹھیک شو ان بټوین د فرست ټرایمسټر ټو تھرډ ټرایمسټر تک او سر جی پکا لکه مطلب سیوا کیږي لکه ټرایمسټر په بیس باندې بالکل سیوا کې دی هم شي لکه دا زموږ سره ضروری نه دی چې زموږ سره بس کمپلیټ 300 دی دینه باندې کمی کې دینه باندې سیوا کیږي 320 هم راتلی شي 330 هم راتلی شي 350 هم راتلی شي یا 280 هم راتلی شي دا زموږ سره یو ایوریج ویلیو ده څنګه زموږ سره یو ایوریج ویلیو ده او دا ایوریج ویلیو موږ په دې بهاب باندې راځي دا ایوریج ویلیو زموږ سره مونږه په دې بهاب باندې راایستره چې دا زموږ سره کم وومن وی چې د هغوی ایج زموږ سره 70 kg وي یا ان بټوین 60 to 70 kg وي د هغوی ویټ دا زموږ سره یو ایوریج ویټ دی او په دغه دوران کې زموږ سره دا سیډنټری ورکر دی یا دا زموږ سره ماډریټ ورکر دی یا هیوی ورکر دی نو په دې دوران کې زموږ سره چې کوم په دې دوران کې چې کوم زموږ سره په دې کې چینجز راځي یا دې ته څومره ریکوایرمنټس دی فرض کړه زه به تاسو اوس ویم چې زموږ سره داسې ومن وي چې هغوی انټرنل نیوټریشن سټیټس خپل برابر وي څنګه چې تاسو ته ما امپورټنټ آف نیوټریشن کې خبره کړې وه او هغې کې زموږ سره پریګننټ دا هم دا او دا سیډنټري ورکر یا ماډریټ ورکر هم دا نو په دغه دوران کې که فرض کړه یو ومن نیوټریشن سټیټس برابر وي نو هغې ته بیا زموږ سره 300 انرجي نه ریکوایرډ هغه ته فرض کړه 200 ریکوایرډ وي هغه ته به زموږ سره 250 ریکوایرډ وي ټیک شوله اډیشنل چې کومه انرجي ده ډیورنګ پریګننسي نو په دې دوران کې زموږ سره دا چې کوم دی دا یو زموږ سره ایوریج ویلیو دا موږ راایستلی چې په ایوریج کې زموږ سره اډیشنل انرجي ریکوایرمنټ چې ومن ته ډیورنګ پریګننسي څومره هغه 30 کیلوري ده ټیک ده یس weight gain during pregnancy ظاهري خبره ده چې زموږ سره به ډیورنګ پریګننسي چې دی نو چې کوم فیمیل وي نو هغه ویټ گین کوي because of the improvement of the fetus from first trimester to third trimester هم سره چې کوم دی women چې دا فرض کړه د هغې ویټ نارملی زموږ سره څومره دی فرض کړه هغه 40 kg دی ټیک شوله نو که فرض کړه زموږ سره پیټس وي نو د پیټس دوران کې چې زموږ سره څومره امپروومنټ ډیورنګ پیټس په هغې کې راځي فرام فرست ټرایمسټر ټو تھرډ ټرایمسټر نو په دغه دوران کې بیا زموږ سره چې کوم د دې ویټ دی نو په هغې کې فردر امپروومنټ راځي ځکه چې دغه دوران کې زه تاسو ته خبره وکړم په دې کې امپروومنټ څنګه راځي د مدر په ویټ کې یا هغه څنګه ویټ ګین کوي نو هغه دې طریقې سره ویټ ګین کوي چې څومره زموږ سره کله فرټیلایزیشن وشي نو په دغه دوران کې زموږ سره چې کوم پلیسنټا د پلیسنټا ډیولپمنټ کېږي یوټرس کې د یوټرس سایز انکریز کېږي د دې نه علاوه زموږ سره چې کوم مسلز دي د هغې سایز انکریز کېږي یوټرس مسل چې ورته موږ وایو انډومیټریم مسل ورته موږ وایو ټیک شو تاسو ته ما ویلي وو دنګ نه چې کوم سموث مسلز لګېدلي دي د هغې نه علاوه چې کوم زموږ سره امنیاټک فلویډز دغلته جوړیږي کوم چې زموږ سره یو پراپر انوایرمنټ پیټس ته پرووایډ کوي دا زموږ سره ریپروډکټیو سیستم کې روان دي هلته په ډیټیل سره وایو ټیک ده نو دا چې زموږ سره کوم پلیسنټا سایز انکریز کېږي یا زموږ سره برسټ سایز انکریز کېږي هغې کې ملک پروډکشن کېږي په برسټ کې د پیټس دپاره یا زموږ سره چې کوم د امنیاټک فلویډ په باډي کې انکریز کېږي د مدر ټیک شوله یا چې زموږ سره کوم یوټرس سایز دی دا انکریز کېږي انډومیټریم چې کوم مسلز دي په هغې کې انکریزمنټ راځي نو دا ټول چې څومره راځي نو په دغه دوران کې زموږ سره چې کوم دی نو د مدر په ویټ کې به ظاهري خبره ده په هغې کې به زموږ سره انکریزمنټ راځي ٹھیک ده نو دا خبره مونږ کوو چې ویټ گین ډیورنګ پریګننسي نو څوک درنه تپوس وکړي چې ویټ گین ډیورنګ پریګننسي څه مطلب دی نو د دې دا مطلب دی چې زموږ سره داسې ومن چې هغه پریګننټ وي نو په دغه دوران کې د هغې چې کوم باډي ویټ دی نو په هغې کې زموږ سره ډیکریزمنټ نه راځي په هغې کې
ډے بای ډے انکریزمنٹ راځي ځکه چې زموږ سره انټرنل فیټس دی او د فیټس د وجې زموږ سره په باډي کې مختلف اکټیویټیز پرفارم کیږي برسټ سایز انکریز کیږي ملک پروډکشن کیږي امنیاټک فلویډز پروډکشن پې کیږي زموږ سره پلیسنټا ډیولپ کیږي نو دا ټول امپروومنت په دې کې راځي نو دې سره زموږ چې کوم باډي ده نو د پریګننټ ومن نو د هغې چې کوم باډي ده نو په هغې کې زموږ سره انکریزمنٹ راځي ٹھیک ده. It is natural and necessary to gain weight during pregnancy. دا یو قدرتی خبره ده مونږ سره او دا ضروری هم ده چې زمونږ سره وای during pregnancy کوم women pregnant women they can gain the weight during pregnancy. څنګه چې تاسو ته ما خبره وکړه چې دې دوران کې زموږ سره یوټرس پلیسنټا برسټ ډیولپمنٹ کیږي برسټ سایز انکریز کیږي ملک پروډکشن په کیږي بلډ والیوم زموږ سره په دغه دوران کې انکریز کیږي ځکه چې زموږ سره کم بلډ ریکوایرډ وي فرام نارمل زموږ سره چې د 11 ملي ګرام پر ډیسیلیټر ټو 14 ملي ګرام پر ډیسیلیټر دا زموږ سره نارمل بلډ ایچ بی والیوم چې کوم ویلیو د په بلډ کې نو دا زموږ سره نارمل بلډ شو کوي ټیک شو په فیمیل کې او په میل کې بیا دا زموږ سره لږ سیوا ده په میل کې زموږ سره کوم هیموګلوبین لیول دی په بلډ کې په آر بی سی کې په ریډ بلډ سیل کې نو هغه زموږ سره دی د 12 ملي ګرام پر ډیسیلیټر نواله زموږ سره دا راځي 15 ملي ګرام پر ډیسیلیټر خو ویریشن په دې کې راځي خام مختلف لیبارټریز چې دي نو هغه بیا په دې کې ویریشن کوي او مختلف لیبارټریانې څوک د فیمیل چې دی هغه زموږ سره د 12 نه د 15 پورې لیکي څوک زموږ سره د 11 نه چې کوم ویلیو د هغه د 14 پورې لیکي نو دې کې ویریشن راځي او چې کوم زموږ سره ایوریج ویلیو مونږ اخلو نو هغه به زموږ سره ان بټوین 11 to 12 ملي ګرام پر ډیسیلیټر اپ ټو 14 to 15 ملي ګرام پر ډیسیلیټر د دې په ان بټوین کې به دا ویلیو زموږ سره چلیږي او چې کوم زموږ سره فیمیل دی سوري میل دی نو د هغوی زموږ سره لږ شانتي والیوم چې کوم د ایچ بی دی یا د بلډ دی هغه سیوا دی که پرس کې زموږ سره په فیمیل کې نارمل چې کوم فلویډ والیوم دی هغه پول لیټر دی بلډ نو زموږ سره دغه شانتي په میل کې چې هغه پایپ لیټر دی اٹ از بیکاز اف دی منسټرول سایکل چې کوم زموږ سره مینسز راځي کوم زموږ سره منسټرول سایکل راځي نو په دغه دوران کې زموږ سره د ومن نه 1 لیټر بلډ چې دی نو دا زموږ سره لاس کیږي په 1 پیریډ کې نو په دې وجه باندې موږ دا وایو چې زموږ سره کم دی په په ومن کې د بلډ چې کوم والیوم دی دا لږ شان کم دی ایز کمپیر ټو میل ٹھیک ده نو دلته کې موږ خبره د سره روانه کړې و دلته موږ خبره د دې روانه کړې و چې زموږ سره بلډ والیوم په دې وجه انکریز کیږي چې الته زموږ سره زیاتره ریکوایرمنټس چې دي هغه زموږ سره فیټس ته هم دي او فیټس ته په دې وجه ریکوایرمنټ دی چې الته کې زموږ سره بون ډیولپمنٹ کیږي او بون ډیولپمنٹ نه علاوه زموږ سره په باډي کې امپروومنٹ راځي زموږ د باډي انټي باډیز ډیولپ کیږي نو چې څومره بلډ زموږ سره په ومن کې وي نو تاسو به خیال کړئ چې په دغه دوران کې چې کله زموږ سره پریګننسي ایج ډے بای ډے انکریز کیږي نو یو خو زموږ سره بلډ والیوم انکریز کیږي او چې کوم زموږ سره ایچ بی لیول دی هغه کمیږي په دې وجه باندې چې زموږ سره چې څومره هم بلډ ریکوایرډ دی ومن ته نو د هغې په هاف باندې زموږ سره د هغې چې کمپیوټرز دی هلته به ریکوایرډ دي ځکه چې هلته زموږ سره بان پروډکشن کیږي هلته کې زموږ سره چې کوم دی هغې نه علاوه زموږ سره چې نور داسې باډي کوم ارګنز دی هغې ډیولپمنټ نو په فسټ کې زموږ سره چې دی دوی ته داسې څیزونه ریکوایرډ وي ټیک ده ایوریج ویټ گین از اباؤٹ 25 to 35 IBS زموږ سره نارمل چې کوم یا ایوریج ویټ گین کیږي ډیورنګ پریګننسي دا ایوریج چې کوم ویلیو ده هغه څومره ده 25 to 35 IBS ٹھیک ده IBS زموږ سره د ماس یا د ویټ یو یونټ دی مختلف سیستمو کې مونږ دا استعمالو ټیک شول او دا زموږ سره دې ته مونږ پاوند هم ویلی شو څه ورته ویلی شو پاوند دې ته مونږ هم ویلی شو یا IBS د IBS ابریویشن به تاسو وګورئ او دا به تاسو ټول یا صبر وکړه زه به تاسو ته بیا وروسته یم اسایمنټ کې به تاسو درکړم ټیک شو خو IBS دا زموږ یو انټرنیشنل یونټ دی چې دا زموږ سره د ویټ دپاره استعمالیږي نو په دې دوران کې مونږ پاوند یا ویټ پاوند یا IBS دواړه استعمالولی شو ټیک شوله لکه فرض کې زموږ ته یا 1 IBS یا 1 پاوند چې دی دا زموږ سره برابر دی د 0.45 kg دا خبره ځان سره نوٹ کړئ چې کوم زموږ سره 250 یا 25
to 35 IBS دی دا زموږ انټرنیشنل بیسیک دا زموږ یونټ دی ټیک شو سټانډرډز یونټ وی دا نو او دا تاسو ته ما ویل چې دا مونږ 25 to 35 IBS یا پاوند POUND pounds او 1 pound تاسو ته ما خبره وکړه یا 1 IBS تاسو ته ما خبره وکړه دا زموږ سره برابر 0.454 کیلوګرام نو بیا تاسو داسې وکړئ چې زموږ سره 25 چې کوم دی دا ملټیپلای کوي په 0.454 کې تاسو دا ملټیپلای کوي نو دې کې به تاسو ته بیا پته ولګي چې زموږ سره ایوریج ویټ څومره ګین کیږي ٹھیک شله دا زه دلته کې صبر وکړئ کوم چې زموږ سره ایوریج تاسو هم په خپل کیلکولیټر وباسئ په هغې باندې دا وکړئ 0.454 multiply by 30 بوالو ٹھیک شولا نو زمونږ سره 13.62 kg weight دا زمونږ سره during pregnancy چې کوم دی دا women gain کوي 13 kg weight زمونږ سره چې دی women gain کوي on the behalf of pregnancy ٹھیک ده نو دا زمونږ سره دا ویټ خبره شوله د دې نه علاوه بل زمونږ سره دی 10 women pregnant gains more weight than mature women پښتو کې مونږ 3 ومن ته دا وایو چې دا مطلب زمونږ سره ینګ ومن چې ورته مونږ وایو لکه مطلب پرایمري پریګننسي چې کله وی کنه پرایمري پریګننسي مونږ څه ته وایو چې زمونږ اولنۍ پریګننسي وي او دا کوم فیمیل چې دا زمونږ سره دا فرست پریګننسي کې دا زمونږ سره روانه وي مطلب اولنۍ ماشوم چې ورته مونږ وایو ټیک شوله نو په دغه دوران کې دې ته مونږ وایو دا زمونږ سره 10 women pregnant women دا ٹھیک شو چې کله زموږ سره ینګ وي او چې کله زموږ سره میچور ومن وي مطلب هغوی درې څلور ماشومان شوي وي یا 2 ماشومان شوي نو هغې ته موږ وایو میچور ومن نو 10 women pregnant gain more weight than the mature women دا ځان سره دا خبره یاد وساتئ ټیک شوله په د دې مین مقصد هم دا دی چې کله زموږ سره ینګ ومن وي هغه ولې زیات ویټ ګین کوي ځکه چې هغه زموږ سره فرست ډیلیوري وي یا فرست زموږ سره پریګننسي وي پرایمري پریګننسي چې ورته موږ وایو نو په دغه دوران کې زموږ سره باډي چې کوم فلویډ دی یا چې کوم زموږ سره پیټس دی نو دغه دوران کې دې ته زیاتره ریکوایرمنټ وي د نیوټریشن زیات ریکوایرمنٹ وي دې طرف فلویډ زیات ریکوایرمنٹ وي دې طرف بلډ نو په دې وجه باندې زموږ سره ویټ زیاتر ګین کوي زموږ سره چې څومره ریکوایرمنټ دی هغه په دې کې زیات وي ٹھیک ده نو چې کوم میچور ومن وي 2-3 ماشومان شوي وي نو هغې د دې سره لږ شانتي کیری آن وي مطلب روان وي د دې سره نو په دې دوران کې دې ته لږ شانتي ایز کمپیرډ ټو 10 پریګننټ ومن دا زموږ سره لږ شانتي کم ویټ ګین کوي ټیک شو او نارمل چې کوم زموږ سره ایوریج دی نو هغه 25 to 35 پاونډز یا IBS چې ورته موږ وایو ټیک شوله دا انټرنیشنل یونټ دی تاسو ته ما ویلي دا به تاسو ځان سرچ کوئ او دا به بیا ما ته ووایي چې IBS ابریویشن څه دی ٹھیک ده او IBS او پلس چې کوم زموږ سره مطلب دا کېجی څومره برابر دی یا دا نور چې څومره یونټ دي په هر یو یونټ کې به تاسو د دې ویلیو راوباسئ چې فرض کې MCQs کې راځي چې زموږ سره په IBS کې څومره ده نو IBS او په پاونډز کې خو تاسو ته الریډي پته ولګېده چې زموږ سره 25 نه واله 35 پورې ده او چې تاسو له په کېجی کې درکړي چې په کېجی کې زموږ سره ایوریج ویټ ګین ډیورینګ پریګننسي هغه څومره دی چې هم تاسو ته بیا پته ټیک ده نیوټریشنل ډیمانډ زموږ باډي زموږ نه څومره ډیمانډ کوي چې کله پریګننټ ومن وي هغه زموږ د باډي موږ نه څومره مطلب زموږ باډي څومره ډیمانډ کوي د نیوټریشن چې کله زموږ پریګننسي وي د مدر انرجي نیډز مدر نیډز مور کیلوري فار 2 ریزن زموږ سره چې کوم مدر دا هغه چې کله نیوټریشنل ډیمانډ کوي چې زموږ ډیورینګ پریګننسي نو د 2 ریزن لپاره هغه ډیمانډ کوي هغه څنګه 2 ریزن لپاره یو خو زموږ سره ټو سپلای د انکریز فیول ډیمانډ بای د انکریز اف BMR ٹھیک شوله یو خو زموږ سره د زیات نیوټریشنل انرجي ریکوایرمنټس یا ډیمانډ چې کوم زموږ سره پریګننټ ومن کوي نو په دې وجه باندې کوي چې زموږ سره کم BMR
د pregnant women چې هغه انکریز شي. BMR موږ څه ته وایي؟ BMR زموږ سره چې کوم دی بیزل میټابولیک چې کوم ریټ دی انسایډ په باډي کې چې کله زموږ سره مطلب څومره زموږ سره انسایډ په باډیز کې ډیورینګ پریګننسي کیمیکل ریاکشنز پرفارم کیږي on the basis of fetus. نو دې ته موږ وایو دا زموږ سره د مدر BMR انکریز کیږي. لکه څومره زموږ سره په fetus growth کې امپروومنٹ راځي، څومره زموږ سره د fetus چې نور کوم اکټیویټیز دي په هغې کې امپروومنٹ راځي، او دغه دوران کې زموږ سره څومره انرژي ریکوایرمنټس وي او څومره اکټیویټیز کیمیکل پرفارم کیږي انسایډ، نو دې ته موږ وایو دا زموږ سره بیسل میټابولیک ریټ دې ته موږ وایو. ټیک شو نه؟ او د بیسل میټابولیک چې دا زموږ سره څه ظاهروي؟ دا زموږ سره minimum amount of energy چې څومره زموږ سره باډي ته ریکوایرډ ده پیټس کې دی هغه، او هغه زموږ سره مدر باډي ده. نو په دغه دوران کې چې څومره minimum amount of energy required ده باډي ته چې زموږ چې کوم لایف دی هغه زموږ سره فزیکل دی هغه زموږ سره منټل لایف دی چې هغه په زموږ سره سټیبل شي، نو دې ته موږ وایو دا زموږ سره بیسل میټابولیک ریټ دی. نو بیسل میټابولیک ریټ ډیفینیشن بتاو څنګه کوي چې it is the minimum amount of energy required for the body to maintain a life of complete physical and mental status. ٹھیک شو؟ لکه زموږ سره تاسو ته ما خبره کړې وه میټابولیزم موږ دې ته وایو که نه چې کله زموږ سره inside chemical reactions perform کیږي that is called metabolism. بیا هغه د 2 types of catabolism and anabolism. ٹھیک ده؟ نو BMR به موږ څه ته وایو؟ BMR به موږ دې ته وایو چې کله زموږ سره نیوټریشنل ډیمانډ زموږ نه پریګننټ وومن کوي دا ولې کوي چې دا به خپل BMR انکریز کوي. BMR موږ دې ته وایو چې څومره minimum amount of energy د لږ نه لږ انرژي که فیټس دی یا که باډي دی زموږ د مدر چې هغه په خپل چې کوم د هغې منټل سټیټس دی یا چې کوم د هغې فزیکل سټیټس دی چې کوم فزیکل اکټیویټیز دي چې هغه په خپل برقرار کړي، نو دیٹ از کالډ BMR باډي ماس بیزل میټابولیک ریټ دې ته موږ وایو. ټیک شوله؟ اوس چې کوم زموږ سره په بیزل کنډیشنز دی یا بیزل میټابولیک اکټیویټیز ډیورینګ پریګننسي پرفارم کیږي، نو دا ولې